بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، زه یم قیصر خان او تاسو ګورئ کرایم کہانی. ګرانو ملګرو، په 22 اگست باندې د ګلبهار تاڼې په حدود ګلشن کالونۍ کې یو ځوان زلمی الګ قتل شوی چې هغه د پکوړو دکانو. دا کیس پولیس ګلبهار پولیس په 48 غنټو کې ټریس کو، ملزمان یې ونیول. تاسو زموږ د کرایم کہانی د پروګرام کې ګورئ. موږ به تاسو ته د پولیس بیان هم ښیو چې ملزم څنګه ونیول شو، د مقتول د فیملی بم بیان ښیو چې یاره د هغې د ملزم باره کې څه وینا ده، او د ملزم سره به هم خبرې کوو چې هغې د خپل د بچپن دوست ولې قتل کو. موږ سره اوسئ. د دې ټایم کې د هغې رور سره ناستې ما چې دا واقع څنګه شوې وه او د په دغه شپه باندې د رور سره څه خبرې شوې وې. جی تاسو نوم دی؟ مشر یم. ته د هغې مشر ورور د اسفندیار یا کشر؟ زه د اسفندیار نه مشر یم. جی وایه. زه کور کې ناست وم، نو زوی راته ویل ما له دوی راوړه، بیمار وم. زه بهر راووتم، څنګه چې بګېټ راووتم دا رور مې کور ته رادننه کېدو. ما ته ویل خان څه کوې؟ زه بهر ځم، دوی رالم. بس ما زیدو کې ویې خندل راته. کور ته رادننه شوم، زه بهر رالم، ما دوی راواغسته چې بیا څنګه سړک نه راتاوېدم، کوڅې په سر بیا مخې ته راغلم، په موټرسایکل ناست وم. نو ما ورته یار ته خو اوس کور ته راغې، دا ټایم خو ته سپارې خپل سبق وې، خپل سبقونه ټول لږ حفظ کوي که نه، د هغې دوران کې دوباره کور کې ناست دي. نو ما ته وویل یار ځم، ما ته زیشن رنګ وکړو، هغه ما سره څه کار دی، نه ښځه لاړ شه. بس زه بیا لاړم کور ته. چې کور ته لاړم بس زه ویده شوم، هغه 11:30 بجې دوکان بندي کور ته واپس راځي. زه کور کې ویده شوم، فکس 11 بجې راپسې دې رنګ وکړو، دا اسفندیار نه چې کوم کشر دی بخبولند خان، ده راپسې رنګ وکړو. یو منټ کې دوکان ته راشه. ما ورته چې څه چل دی؟ وایي ته راشه بس خیر دی. زه دوکان ته ورغلم، ده راته وایي دغه یار ما ورته رنګ وکړو چې اسفندیار څنګه چل دی، ته دوکان ته نه راځې، دوکان بند و. نو نمبر اسفندیار اوچت نه کړو، هغه سوچو صاحب اوچت کړو، ګلبهار تاڼې والا. ورته یې وایي چې د دې تپوس وکړو چې لکه ته څو خبرې کوې؟ نه وایي زه سوچو خبرې کوم، دا موبایل د چا دی؟ د رور مې ورته وایي دا زما د مشهور اسفندیار موبایل دی. نو دوی چې سوچو صاحب ورته بیا وایي چې ته تاڼې ته راشه، ستا رور په ګولۍ لګېدلې دی. سوچو د سره خبرې شوې؟ چې د سره په موبایل خبره شوې. او جي نو بیا دې رور ما پسې رنګ وکړو. نو موږ دواړه لاړو تاڼې ته. چې تاڼې ته لاړو نو بیا ما ته دا نه وایي ستا رور، ما یې تپوس وکړو چې زما رور مړ دی که ژوندی دی. نو ما ته یې وایي چې ځه الله به خیر کړي، لږ صبر وکړه. وایي کې بس بیا د امبولانس راغو. بیا ما ته بل چې ویل که راشه رور دی هغې پکې مړ پروت دی. بیا زه بار ور ووتم، هغې کې مړ پروت و. بیا ما خپل مشر ورته رنګ وکړو او تره ته مې رنګ وکړو. هغې بیا راغل. نو بیا د مولوي صاحب چې کوم دی اړه بیمار هم دی، ګولډو مسله هم ده، بریک پیشن مسله هم ده. نو هغه موږ نه موږ اول نمبر ته بیمار دی، خدای نه خاصه نور څه چل بیا راته ونه شي، هم خبر نه کړو. اخر چې مړ شو نو بیا خو زموږ مجبور شوم، مشر به خامخا خبرې بیا مې پلار ته رنګ وکړو چې تاسو راشئ. او جي اسفندیار خو به تا سره په دوکان کې و که نه؟ دغه ورځ باندې چې دا ته وایې چې دوکان دی بندوي، نو بیا دا رور تاله راځي اسفندیار، د اسفندیار تاله راځي که نه؟ نو په دغه ورځ باندې دوکان ته څه ټایم درلو تاله، او یا ته څه ټایم پورې په تمه وې؟ نور کله روټین سره چې کوم دی که 9 بجې د مونځ وکړم، دوکان ته لاړ شم. نو هغه چې کوم دی بیا راشي کور ته مونځ وکړي، روټۍ وخوري، بیا هغې نه بعد سبق ته کښېني. نو 11 بجو پورې دی چې کوم دی که نه خپل حفظ یې چې کم کړی که نه هغه دورینې کوي زوتی هغه. نو 11 بجې دی دوکان ته راشي. نو په دغه ورځ باندې چې کوم دی نو لږ ناوخته شو چې ټایم مې وکړو په باندې 11 بجې وې. ما ته کېدای شي څه کار یا سبق ورته زیات هغه یاد دی. نو لږ ساعت مې بیا هم صبر وکړو، به زه کار کې لګیا وم. چې 11:30 بجې شوې نو بیا مو ته رنګ وکړو. دا خو ډېر ناوخته شو که نه، 11:30 بجې په کم 2 بجې دوکان بندوم مونږه. چې رنګ مې ورته وکړو نو هغه یې سوچو صاحب اوچت کړو. میله را اسفندیار له ورکوي. مې ورته چې کوم دی سوچو خبرې کوم او ته څوک یې؟ میله دی کشر رور یم. نو هغه چې کوم دی په ګولۍ لګېدلی دی او تاسو تاڼې ته راشي. نو بیا مې د مشر رور ته رنګ وکړو. والي صاحب ته مې نه کړو دغه شی بیمار دی که نه، ما ته کېدای شي معمولي مسلې که نه خپل مایې لګېدی یا لاس باندې. بس رنګ مې ورته وکړو، ده ته به چې دی راو بیا لاړو تاڼې ته. به دغه واقع شوی و. کاکا اسفندیار ستا زوی و، دا سویم د ستا د زامن څو زامن دي؟ د ده پکې سویم نمبر و. دا زما 3 زامن دي، دا مشرۍ د ټولو نه، دا یو دغه یو ورپسې دی، ده پسې بیا بل دی، هغه پسې بیا دا ټول کشرې دي، دا هغه 3 نمبر دی. کله چې بیا تاسو ته اطلاع میلاو شوه نو د الګ باندې ستاسو شک څنګه رالو؟ زموږ په شک نه راغلی هغه ټیم سره چې یاره موږ خو یاره بس چا کړی دی، ده باندې زموږ شک نه راغلی. خو دوی ته پته وه، خو د دې اطلاع خو ما ته لا نه ور رارسېدلې. نو هغې ویډیوګان هغې سره پولیس والاو سره الله دې ورسره ښه وکړي، هغې ویډیوګان د کیمرو مېمرو نه چې ته راغشتو. چې موږ وکتلو نو ما ته لږ دا وګوره په تیاره زما نظر هم سم کار نه کوي. تاسو لږ وګورئ چې دې وکتو هغه دې وپېژندو چې دا خو هغه جیسان هلک دی. اورې ما وایي بس صحیح ده همدغه یو دی. بیا په هغه پولیس والا کې یو بله یو کیمره هغې سره وکړه چې هغه پکې راځي خوا کېدو او تمانچه یې واپس داسې اوچت کړو. د کیس نه وروستو تمانچه ورسره داسې کول او همدغه شیان زموږ دا پېژنو او دلته چې دوی او دو سره تللی
هغې نه مخکې خو زه نه وم خبر چې دوی سره هغه ده ته پته وه که جی ها. هلته چې مونږ په کیمرو کې وکتل ما ورته او همدا یو دی زیشان زیشان څوک دی تاسو د اسفندیار زیشان سره څه تعلق و او وجه ولې هغه وجه څه وجې نه قتل کړی ښه جي هغه دا اسفندیار ورکوټی و دیم ورکوټی و دا دواړه واړو دلته به یې سبقونه مبکونه ویلې خو هغه بیا دیني سبق ویلې او هغه سکول سبق ویلې او زما زوی دواړه ویلې هغه یو ویلې بیا یې ډاکټر سره شاګرد و ورکوټی و ورسره و دلته ډېر وخت تېر کړی مونږ پېژندو دلته نه بیا هلته کړی خو کور یې د کړی و هغه ځای ته کړی یې وړله نو هلته مو سره تعلق و بیا زما رضوي ته ووایي چې یاره زه دوایانو موایانو کار ما دلته ډېر کړی دی او زه پرې پوهېږم که لږې پیسې دې ما راکړي زه به د دوایانو کار روان کړم تا له به هم پکې څه منافع درکوم هغه ورته یې ښه نو څو پیسې درکوم 2 لک روپۍ را نو 2 لک روپۍ یې وله ورکړې چې دا واله دا تقریبا 5-6 کالو مخکې خبره ده اوسنۍ نه ده کار یې روان کو نه کار کې ورو ورو ګزاره کېده نو ورو ورو بیا دې کار زیاتولو خو هغه پیسې زما اندازه دا و چې زوی له قبر نه درلم چې یاره زما خیال دا راځي چې ورکړي دي وله واپس هغې ورکړي دي وله هغې نه وروستو بیا د غټو پیسو ګیم شروع شو بل پرون یو میډیا والا راغلو هغه ته بیا وویلې خو پولیس والا ته یې پون وي چې ما له سره 50 لک روپۍ دي ما 3 لک روپۍ واپس ورکړي دي او 2 لک روپۍ راته پاتې دي بل ځای کې هغه ویلي چې ما سره 2 لک روپۍ وي او 15 زره مې ورکړي دي او پاتې نور مې څو ورکړي دي سره پاس 1 لک روپۍ پاتې دي بل ځای کې دا وایي چې 3 لک روپۍ وي را سره 1 لک مې ورکړي دي او 1 لک روپۍ سره پاتې دي ټول هغه ګیمونه دي چلوي ټول دروغ رښتیا یو ځای کوي که دغه کې دوکانو په خیبر باندې څه ورته وایي مالګې منډۍ ورته څه ورته وایي نمک منډۍ هغه ځای کې هم د دې دوکان و د دې اسفندیار او د دې هلک په دغه باندې دې داسې و لکه منشي ټول کاتې د سره وه مونږ ته یې غږ نه کولو ټوله کاتې د سره وه اوس نو بیا ده وویلې که نه چې مونږ ورته یادونه پیسې یا څه شوې ده وویلې پولیس والا ته تپوس وکړو او دوی دا پیسې ټولې راغونډې کړي دي او په شیخ آباد کې یې پې کور اخیستی دی شیخ آباد کې مونږ ته د هغې پته نشته بل یو سی ان جي پمپ و هغې کې 15 لک روپۍ د انډواس ورکړي هغه وایي ورکړي خو مونږ چې اوس هغه وایي مونږ په هغې اعتبار نه کوو خو مونږ سره کاغذ راووتو چې 15 لک روپۍ ورکړي دي د دې نورو شیزونو چې کوم تاسو یادوي شیخ آباد کې کور اغشته دي یا نورې پیسې چې کوم وي د دې تاسو له څوک راغلي دي چې او د اسفندیار موږ سره دا سودا کړې نه شي راغلی هېڅوک هم نه راځي زما اندازه دا وایي چې دا ټول پیسې د پلاس شوي دي ولې چې هغه کور چې کوم هغه شي د هلک په خپله وایي چې دا انتقال لا نه دی شوی انتقال باندې 8 لک روپۍ لګي دوی صبر وکړه زما نوکري را روانه ده زه کار برابروم نوکري چې مې خیر سره وشي بیا به څه ټول وروڼو نه پلان نه پیسې راغونډ کړو زه بیا انتقال وکړم اوس که زموږ اچانک نور ځای کې ضرورت شي انتقال لا پاتې دی انتقال یې نه دی کړی داسې هم کېدي چې دا انتقال دې ځان پسې کړي داسې هم کېدي چې دې خرڅ کړي دا خو منشي وکړه صرف سټامپ یې کړه هغه سره ووایي که که په 50 لکه یې درنه اخیستې په 1 کروڑ یې درنه اخیستې ما له 10 لکه کم یې راکړه استا شو غل دی کړه چې غل دی چې بیا نه کول کړه او غل دې ارڅ دې ستاسو د زوی خور سره دونه ډېر زیات ښه تعلق وکړه نه قتل یې ولې کو دغه دا وجه دا نوکري به زما له زوی دا اوس چې دا نوکري برابرې کړي دی وایي چې ما ته وایي چې ما له 2 لک روپۍ راکړه څوک وایي چې راکړه دا شیشان پولیس والا ته ویلي دي هغوی ته ویلي دي ما له 2 لک روپۍ راکړه چې زه دې نوکرۍ له ورکړم 31 تاریخ باندې زما نوکرېدو زیشان یا اسفندیار خو زیشان سره یې پیسې وکړه هغه دوی ما له پیسو له 2 لک روپۍ راکړه خپلو پیسو نه چې دلته را کار برابر کړم هغه ورته یې ښه نو دو زیشان په خپل چې ما تمانچه واخیسته په 18 روپۍ زما په زوی دا وکړه هغه حافظ قرآن و هغه ټولو د دین سبق ویلي په تمانچو څه کوي په تمانچو څه کوي چې تاسو دعوه پته کې چې تمانچه خو هغه په خپله ووایي چې او یاره دا تمانچه زما ده ټیک شو دعوه یې خو پرې وکړه او په 18 روپۍ هغه چې پولیس والا ورته تپوس وکړه تا په تمانچه څوک ورته چاته اخیسته وایي ما څو ځله منصوبه جوړه کړې وه د ده له مرګه چې دې ما نه پیسې غواړي راشه مړې که چې خبره ختمي ما سره نور پیسې نه وي ما 1 لک روپۍ ورله ورکړي دي هلته 2 لک روپۍ یو ځای کې یادې کړي بیا دې کې 1 لک روپۍ یادې چې 1 لک روپۍ ما له غواړي واپس چې ما واپس راکړه او هغه 1 لک یادې وایي دا 3 لکه وي 1 مې ورکړي دي داسې وایي او په یو ځای کې وایي چې ما له 2 لک روپۍ ما له اوس چې ما له راکړه او ما سره پیسې نه وي نو ما وایي شو خو دې نه دلته مې کتل نه څو ځله منصوبه جوړه کړې وه په خپله وایي ریکارډینګ کې شته هغه وګورئ تاسو ما منصوبه جوړه کړې وه خو ما ته موقع نه میلاوي بیا سره به مې بوتلو بو به مې تلل څه ما ته موقع میلو شو په دغه ټیم کې ما ته موقع میلو شوه او ما پیو پیر کړی په سر باندې او لګېدلې لکه ستاسو د خبرو مطلب دا دی چې د صرف د 1.5 لک روپو دپاره یو دغه او یو چې کم پټې پناه خبرې دي یو هغې دپاره ستاسو یې قتل زما زوی د 1.5 لک روپو باندې څوک سړی نه وژني په 2 لکه نه وژني سړی دا خبرې غلطې دي هسې وایي لګیارې غټې روپۍ د سره دي غټې روپۍ د غوړي او پلار یې ورسره به شریک کړه پلار ته ولې پته نه وه په دې کور کې دا پلار نه دی اوس چې دا دنیا روپۍ دې لګوي دا رقم دی راځي خو قرضدار دا پلار اسفندیار خو یو د پیکوړو دکان کو نور هغه څه کول هغه صرف د پیکوړو دکان او دیني سبق
بقایا هغه پیسې جمعولې هغه حفظ کړو تاسو څه ذکر او جی اپیز قرآن وکړه خو لکه یو دغه دوستانه د وجې نه او یو د اعتبار د وجې نه لکه دونه زیات خدي خو د دې د وجې نه لاړ تاسو دا دومره خو دی دونه خو چې دی الک وعدو د اختر نه مخکې د چا د دې ځشان د خوري وعدو نو وی دي ما ورته زویتا چې ما سره چې سامان ما مانه ما سره پیسې اول زما زوی واغشته بیا دوه دې خپل وعدو کې یو ځای کومه ما سره ولې مې پیسې چې هغه ولا ورکړل یو لک 55 زره یو لک 20 روپۍ هغه برابر کړل دا د خاص دوستانه انجام چې څوک دوستانه کوي نیکی کوا دغه بدی به راوړي زما دوی دونه خو یوازې دا نه څومره جنکه د واجب کړی دي چې چرته بل کو دي کمزور کړه دا بکو ابو دا به موږ ټول پکاري ابو دا به موږ ټول پکاري پرېګه دا نیکی کار ابو نیکی کار نه بغیر له کاری نو بس دا نیکی به کولا د زیشان سره چې د دونه خ دوستانه ونه ته سره چرته ملاوي دي ځان سره کله په دکان سره مخامخ وینځو مخامخ دکان کې نه سمون ته پټ هم نو جار دې پټ خامار دي لکه استاد زوی مرګري او استاد ته هم دغه سګرانو کسینګ استاد سره سره تعلق خمزان تعلق وسره دوی به زما پکار وا او دې ته به موږ یو ته چې بچی لک دوی راوړ او مغه به راوړ شکه سره باندې ابو له باندې راوستا ولې به ورکه موږ له به راوړ اس ایچ او ګلبهار نومان خان نه به تاسو کو چې دې ته د قتل اطلاع څنګه شوی او بیا دې ملزم ته څنګه ورسېدل دا کیسر به موږ ته کال موصول شوی چې دلته یو ځوان الګته هغه چا وشته دي او په موقع باندې جا بهک شوی دي نو موږ چې موقع ته لاړو نو دا سی سی ټي وي کیمراز لګیدلی و دای په امداد باندې موږ دا ملزم ډریس کو بیا هم چې ملزم گرفتار کو نو ملزم دا بیان او چې یاره دې مرګري مالا کرس پیسې را کړی وي او دې کې ما 3 لک روپۍ دی یادې 3 لکو کې یو نیم لک روپۍ ما واپس ورکړی وي یو نیم لک روپۍ ما ته بقایا وي نو دې مرګري زه داسې ټارچر کولم چې یاره کور ته در پسې درځم او دا کوم هغه کوم ډېر زیاتې زه ذهني دباو کې راوستی وم نو بس زه مجبور شوم او د سره چې یو ورځ زه راووتم نو دې ګلشن رحمان کولینې ته چې څنګه راورسېدو نو دا کوڅه داسې بنده غوندې وه تیاره وه بس ده پې فایر وکړو د مړ تاسو ملزم ته څنګه ورسېدل سی سی ټي وي ویډیو ریکارډینګ کې راغلی وو دې مرګري سره په موټر سایکل ناست و ګوره جرم خو خپله نشاني پرېږدي که نه جرم پیشه سړی ملزم خو دا وایي چې یاره بس زه به چاله ښکارم نه خو ښکاري هغه ګناه ده ګناه یې کړې ده هغې کې خدای هم ګرفتاروي سی سی ټي وي کیمرا چې موږ وکتو هغې کې ویډیو ریکارډینګ و هغه موږ د ده ور ساته وښولو نو د دې رور د مقتول رور او پلار دې وپېژندو چې بی دا خو زیشان دی د ده ملګری دی ای مدد سره موږ ته بیا گرفتاری چرته نو شو څنګه وشو گرفتاری بیا موږ د ده په کور باندې ریټ وکړو دی په کور کې موجود و کور نه هم گرفتار کو او د ملزم هم دا بیان دی چې د ماله کرس پیسې را کړې وي بس ما سره پیسې نه وي کرس ده غوښتو او بس زه مجبوره شوم دی ما وویشتو کله چې ملزم تاسو گرفتار کو نو ډایرکټ ومنل چې ما دا کړی دی که نه پهله سانه بانه وکړه نه شروع کې خو یې نه منله شروع کې خو یې دا ویل چې یاره زه ماته نشته پته او دا دي وغه دي چې کله موږ د ده په نشاندهي باندې د ده د کور نه پستول برآمد کو ده هماغه پستول او چې کوم دلته ده په دې مډر کې استعمال کړی دی بس بیا ورو بریک شو بیا یې خپله ومنل چې یاره بس غلطي مې کړې ده اوس پې زم پښیمان کله چې دا قتل وشو نو هغه ټایم نه پس بیا د زیشان چرته دلته راغلی ستاسو نه راغلی خو مونږ په کیمرو کې وکتل کیمرو کې چې مونږ وکتل چې همدا زیشان دی مالي بچو ته په خوله لاس کې دی زیشان دی خبره ختمه زیشان په نوم رپورټ مونږ وکړو هغې ته وایي چې هغې بیا په خپله خاموشي اختیاري پولیس والا دي چې میدان نه سړی ونه تښتي نو مونږ خاموشي اختیار کړه مونږ یې نه پېژنو ویډیو مونږ خبره نه کوله مونږ وایي کنه چې دا زیشان اکثر له مونږ داسې لیدلي دي اورېدلي تاسو به هم اورېدلي چې یو کس مړی وکړي هغه چې دغه جنازه کې شریک شي دعاګانو وله ورځي اورې مې تاسو چوپ شئ چې راشي بیا به خبرې کوو په هغې کې سبا پلار راغلو په سبا بیا پلار راغلو نو دي ولیدلو خو ما پلار مخکې لیدلی و له غټو اوس له کمزوری شوی ما ونه پېژندو اورې مړي له غوړ سړی راځي پلار تیریږي هم دوا ته کیني لاړم دوا سره کېناستم ما دعا سلام هم ورسره وکړه خو پېژندلی مې نه دعا خو مې ټولو سره کوله وروستو راته دوی چې لکه د دې پلار راغلی و ښه ما بیا مې ورته په خوله لاس کې په خوله لاس کې څه شو لاړو چې لاړو خبره ختمه کړه غږ مه کوئ دی به سبا بیا راځي جاج دپاره به راځي دلته څنګه چل دی نو دی ورسره ناست و دوی څنګه چل یا وایي موږ یې نه پېژنو پته نه څنګه چلو شو څنګه چلو نه شو کار چا وکړو دو ځان ناغرضه کړو په سبا هغه بیا راغلو خو مونږ اطلاع تاڼې ته وکړه چې دا خبره داسې ده مونږ زور نشو کولی مونږ کمزوري خلک یو زور چا سره نشو کولی خو کوم اطلاع درکړه فوراً به راځي پلار به ولې نیسي ای وی صحیح ده الله دې ورسره خوږي پولیس والا ورسره ډېر دې ورسره خوږي چې سبا څنګه دې رالو
مونږ صحیح کوو چې دا کله لاړو اوس فورا موږ دې بچو اطلاع وکړه چې کس راغلی دی ځان راورسوئ وایي ښه نو اپل نه چې هغه شرکي شو که څنګه چل یا 200 منټه یا ناس یا ناس بس روان شوی خو دلته اوس یو دوه کسان شول دوه بس یا خوان شو سره 15 شپږ کسان ورپسې شو بیل انا من سلام چوک ته رنګ بیا وته شو چې یاره دا کس دی روان تاسو روزي کړه او دای موږ د ګاډي کې ناس وي راتو شو په علم سلام چوک باندې وایي ښه دلته چې علم سلام چوک نه دي ستار بیګری ته رسیدل هلته نه پیغیر رسیدل ورته یو چې دغه رشکه کې ناس دي بس رشکه ودرو چې راوي دغه یو دي پلارم موضوع نه صرف پلارو هغه اولي ولې شو پلارو شو بیا ما دي څنګه چې کوم دا پلاری وې زله زوی درکوم نو مې چې زوی درکې واس خبره ختمه چې موږ نور څه کوو والدي زوی نو ما ټیم کې ځان سره گاډي کې کړو ما ټیم کې وخت پیری تیر شوی او کوټه بوتلې دي هر چرته بوتلې دي اګه زوی نیولې وراوسته کم ملزم گرفتار دی دا د هغه د بچپن جګری دوست هم دی دنه به تپوس کوو چې دا د دوستۍ نه دا خبره قتل ته ولې لاړه او څنګه لاړه صحیح ده ما پسې 3 लाख روپۍ وي 1,50,000 مولا ورکړلې په یو میاشت کې دننه مولا ورکړلې کشتونه و دغه بس ارینجمنټ مې ورته وکړلو 1,50,000 د نورې غوښتې ما ورته زیات نه یو 2-3 میاشتې ټایم راله راکړه د ما پسې تمانچې راوړې وایي بدماشانو سره مې تعلقات دي بدماشانو نومونه یې راته اخیستل وایي تا موله مو ستا پلاره موله مو ډېر سیریس تمانچې مې ما ته خولې راخولې او وایي پلار دې موله مو وایي مخکې مې لکه بدماشانو سره غټ بدماشانو نومونه یې راته اخیستل چې داسې دغه دي او په کور دل درځم وایي یو هم رانه بچ نه شي ما ورته یاره زه به پولیس سټیشن ته لاړ شم وایي ته صرف پولیس سټیشن کې وایي خپه کېده وایي ما ته رینګ وشي وایي ته به وګوره وایي ډایرکټ به د کور کې وایي مړې به شوي وایي ستا تپوس نو زه بلکلي ذهني ټارچر کړی وم بیخي لکه که ما ویشتو ما په 3 लाख روپۍ باندې ایښتې وو لکه پیسې ډېرې وي خو زما د ویشتو بیخي نیت نه و دغه ورځ باندې بیا څه چلو شو تا څه طریقه کار وکړو او بیا دغلته د څنګه بوتلو ډز دې څنګه وکړو د ما د خپل فون وکړو یاره بهر راوځه وایي مال بس پیسې راکړه دا ما ورته زه په کور کې نه یم ما ورته میسیج هم وکړو چې کارخانو کې ما یې کال نه اټینډ کولو کارخانو کې ما ته وایي چې چېرته مې وایي زه کور ته درغلم وایي چې په کور کې مې چې درس وکړو کرور دې راووت وایي هغه نه به مې ډز ویستې او که پلار دې راووت هغه نه مې ډز ویستې نو بیا زه د یارې نه ما وایي چې هغوی د څه ونه وایي نو زه والا بهر رالم بیا څه وشو چې بهر راغلې بیا څه بهر رالم ما ته وایي بس ماله چې چا نه پیسې رالې او راوالو دا دې وایي اوس په دې ساعت کې نه وایي بس ختموم دي بس په بایک کې کېنولم بس ما ورته به داسې زه ګورم په چا مې راواغېستې نو کوڅې ته دی داسې په موټرسایکل روان زه مو شاته ناست په دې داسې روانه کوڅه کې بس هلته کې څوک نه و د ما په لار هم ډېرې دمکیانې او کنځلې او ډېر هر څه یې راته وکړو لکه زه یې بیخي دا ذهني داسې کړي مو چې بس ما ته بل لاره ښکاره نه شوه بیا د شوټ مې چې دې تا شوټ کو بیا ته چېرته لاړې صحیح پهله ځل مو صحیح په ژوند کې مې چېرته تماچې مې په لاس کې نه ورابه یو دوه رانه خطا شو بس منډه مې کړه بس لاره هم راته نه معلومه دغه یوه چېرته نه یم تللی په لاره باندې بس هلته بس منډه کړه بس کور ته لاړې او کور ته چې لاړې بیا کور کې در باندې خلک څو خبر شو نه به زما بیا تبه وه ډېره زیاته و بس په کټ کې پرېوتم بس ویده شوم دې خو ستا د بچپن ملګری و کله چې پتا دا ډس کوو دغه ټایم کې دې پسې زړه خفه شو صحیح ډېر زیات صحیح خو صحیح زما تاسو زما نیت تړو د ډس کولو نه و د ویشتو مې نه و خو ده چې لکه چې ستاسو په څوکۍ تمانچه در باندې کېږي چې تا موله مو پلار دې موله مو بدماشان د پس دغه کوي او تاسو ورته وایي چې زه در کومه منکر نه یم لکه میاشت دوه کې رانه واخله لکه په یو میاشت کې زه تاله 1,50,000 واپس در کولی شم د 1,50,000 تاله په میاشت کې بیا هم تاله در کولی شم خو د پولیس دمکي والا ورکوي نو هغه هم بیا وایي چې یاره پولیس هم نه منم وایي چې ته دلته کېږه نو بس تا چې کله د ډز اراده وکړه یا ډز دې وکړو نو دا دې په زړه کې راتلل چې دې کې خلک ګیرېږي او صحیح زه په کور کې هم صحیح تښتېدم هم نه ما وایي چې بس غلطي مې کړې خفه م به ټوله شپه مې بیا ژړلي مو ګولې بیا بیخي تبه مې ګولې مې تقریبا د هغه شپه مه شپږ ګولې مې د پینډال اچولې تبه مې نه کوزېده بس د چې تا نه دا کمې پیسې غوښتې دی قرض در کړی وې که په زیاتي ده نه غوښتې قرض یې سړي راکړی نو چې څوک چاله قرض ورکړي هغه به بیا که فرض کړو پیسې ورسره نی و سړی ته پیسې غواړي نو بیا به یې دې مړ کوي نه صحیح ما ته اوس ته وایي صحیح د مړکو دغه زما نه و صحیح لکه 3 लाख ما په هغې باندې دغه کړی وې پوه شوې ما یو 1.5 लाख مې په یو میاشت کې مې ورته ورکړې میاشت نه کم ټایم تقریبا 20-25 ورځو کې ماته وررینج شي د سره ستا څونه وخت نه دوستانه وه داسې خو بچپن نه پېژنو او دوستانه مو ورته 4-5 سال داسې ګپ شپ داسې نو کله چې د تاله دا پیسې در کولې دا څه تا څه کې استعمال کړې وې دا زموږ له غونډې کې
ضرورت و در اتوی وای چې اتو نه میاشتو کې مال راکړه لکه دا دغه پکې نو خو بیا هم ولا ما چې د مال راکړې نو یو میاشت پس ولا ما 150,000 روپۍ د خپل یانده ورکړي او د پته نشته بیا دغه څه غیر واغستو نه که فرض کو د صبر کړي وي بیا بتا دا کار ورکول سره ما خو ځي ما اوس په چې یو روپۍ مې سجی نه مې دا کړې لکه یو میاشت ول 1 لک دغه بغیر وینا لکه بغیر وینا ولا ما 150,000 مل رنج کله 10,000 کله 10,000 کله 15 هغه شرور دا پلاس مې مل ورکول دی بکسل په دکان کې نو الله به مې ورکړه لکه دا ورکړه دا کدا ورکړه لګي لګي به مې ورکول یو میاشت کول ما چې برابر نو دا نور مې مل برابر ما خو ته صدا کول نه نو خدا نه و چې تا ته سوال مينت کړي وي جرګه دې کړي وي سوال مينت دې کړي سي جړې مې وته سجي یو پخپو وته سجي نیم پرې وته کوئی شي او نور متار سکړي دا هغه پلار د چې کوم ملک مړ دی اسفندیار دا هغه پلار او دا غرونه وای چې راغستا د خوراکي واده واغې کې تاسو سره مدد کړي او ستا واده واغې کې د سره مدد کړي واده نه پیلې دغه 3 لک روپۍ مال قرض را کړی نور مو سره هیڅ مدد دغه نه لکه قرض را کړی ته چې اوس جیل د لاړ شې تاسو څوک پاتې شو د کور کې ستا نور څوک دي سړي بس څوک هم نشته بس الله دې مور پلار دی او والد سم بیمار دی او ورور مې پر کوټه کار نشي کولی تا واده کړی دی بچی دشته نه بچی نشته واده نه کړی کله دی واده کړی دی 2-3 میاشتې کې اسی چې دا یو نیم لک روپۍ تا چا نه په وسه طریقه راغشتې وي عادت دې مینت کړی هغه خو کنه هغه دغه بچی دی خوارکل او خپل مور او پلار دی هم داسې پرې خوستل هر سمې ورته کړی هر سم نه منله ما ته زیات نه مال یو هفته 2 ټایم راغی زله سچل کوم جان براوال نه منله اوس خو دې الګ مړ کو کنه دا غي نه پس ته سوچ راغلی دی چې یاره دا کار مې نه کړی نو سبا دې کول بل سلاره وته سره سجی مده چې مال لګونه ټایم را کړی ویل ما پولیس چې دا پورا نه نیمه والا په 15-20 ورځې کې به مال چرته مال کړی کار و مې کول مجبوری به سره به او مور سره به زیات تر څه خبرې کېدې یاره بس دا خبره کې بچي مور کار کوي مور سرپرایز بل در کومه سرپرایز سره کې عمرې داخله به را لوکا سرپرایز اج داخله به را لوکا خودی دز خور به واده کا دا خو اسی بیس درکول کی کړه بدی خو پیسې لګي ډېر زیات مهنتي استاد ډېر زیات مهنتي وکړه مرز تا ته ویل نشم دوسی مهنتي وکړه 2 منټه به خبر نه ځای کو 2 منټه به دا واده کله شو د واده با لسمه میاش که یو لسمه میاش په 30 تاریخ اتیر کا مته دا نه میاشتې کې نه میاشتې دي شي واده په خپل خو کړه کو تاسو ولا کړه واده خو له موږ کړه هغه نه مخکې دی یو واده کړه دا دې دویم واده یو واده کړو نغي بچینو دغه بچینو سلو کال انتظار خو بچینو نو هغه بیا موږ خبره ختم شو بیا دې سره دا جې مړ وکړه دا زیشان د دوه نخ مرګره وکنه خو تاسو چې د لکه د تاسو وی حفظم کړو داغه کې سیم تاسو کې چې مخې مولا پیسې ور کړو نو دې تاسو وی تاسو را دا چرته ذکر نو کړی چې د زیشان سره ټوټل پیسې سونه دي یا زید چرته غشته یا دکان چې تاسو جی د دې موږ ته لزر وی دي موږ یې غږ نه کړی و سرپرایز بار کوم اخیره کې اوس یو میاش دوه شو چې دا خبره کړې و چې یاره زه به غټ کور علم په خپلم عمر تیر کړی دی ستا درې زامن نورم دي ټول خلک دنیا خلک یو بل سره لیندین کوي ملکونه یو بل سره لیندین کوي ستا د زوی دی یو الګ سره لیندین کړی یا خېګړې کړی و او دونه زیات ظلم وسره کو دي نور بچو له بته د اجازه ورکې چې دې چا سره خېګړو نه خېګړ خو خیر دین کار دی کنه خو دومره اومنا چې لکه چې هغه څنګه کړی دا زوی زما کاروبار کوي کاروباري کاروبار دیم کوي دا نه چې نه کوي دا شو کړی نو کړی دی ټول کاروبار کوي تاسو به یاد وي اوسو ورځې پیل د یکتوت تاڼې په حدود کې یو مرګري وجلې او دواړه زرګرانو هغه یو زرګر دی بل زرګر له 50,000 روپۍ قرض ورکړی و د بجلی بیل د پاره بیا چې مرګري خپل پیسې غوښتي نو هغه له پیسې ورنه کې او په خپل پیسو 50,000 روپۍ باندې هغه زرګر قتل کو نن سبا ډېر زیات واقعیات داسې راځي چې خلکو روزګار نشته اره یو سړي کوشش دی چې یار دوست لا یا پیژنګلو کس له پیسې ورکی خو بیا هغه چې څوک هم چل روزګار له پیسې ورکی نو دا واقعیات ډېر زیات شوي دي حواله سره میسج اوس سره خبره کو چې دی له دومره سونه شکایات راځي د دې شزونو چې یاره چاله پیسې ورکړې روزګار د پاره او اوس را نه راګي یاره کیسر پیدا خو نن سبا تاسو وګورئ نو اکثریت هم دغه دي پارتنرانی خپلو کې یاران دوستانی ستې قرض والی پیسې چې قرض تی والی او ماغه د مشران هغه د پښتو یو متل دی وی خمو کو بد نشته هغه خپل پیسې ورته بیا دښمنی شي جنگ جګړه خو زه تاسو ته وایم چې په ډیلی بیس باندې کی او په دې تنازعات بالکل په دې تنازع باندې ما یو لکه رس پیسې ورکې زور پسې ورغم الټا را د کنزلو کی جنگ جګړه شروع شي دا د جنگ جګړو ریپورتونه خو ډیلی بیس باندې راځي د پیسو په بالکل د پیسو قرض پیسو باندې لکه د یو سړي په خپل ذاتی پیسې وي
تاله به قرض درکي الټه شي بیا تاله درشي ته ورسره جنګ جګړه شروع کړي او بل یې الټه پې ریپورټونه هم بیا کوي یاره وایي دا فلانې راغو زما کور ته راغو زما بېزتي وکړو کنځلې وکړل چې هغه مونږ راولو تاڼې ته یې راولو کېنه وایي یاره دله خو ما پیسې قرض ورکړي نو خپلې پیسې به هم ترې زه نه غواړم. ګرانو کتونکو تاسو د اسفندیار د پلار او درونو خبرې مو اورېدې د ملزم خبرې مو اورېدې د ایس ایچ او صاحب خبرې مو اورېدې مونږ ګورو څنګه چې ایس ایچ او صاحب وایي چې روزانه کني نو په دویم ورځ باندې هره تاڼه کې دا یو تنازع روان وي چې یاره پلان کې مې پیسې ورکړې وي او بیا ترې پیسې غواړم نو د هغې داسې اسانه لار هم نشته چې بیا ترې سړی پیسې والي. اکثر واقعات داسې وشي مخکې به داسې کېدو چې هغه متل خلک کوي چې قرضدار یې چا وجلی نو قرضدار یې خو څوک نه وجي هغه د دې وجې نه وجي د هغو پیسې ځي اوس قرضدار یې لګي کېږي چا نه چې پیسې اغشتي هغه وجني نو الله دې وکړي چې دا واقعات ځکه چې دا صرف د اسفندیار یا د غزرګر قتل نه دی دا ټولې معاشرې قتل دی دې سره د ټولو خلکو د یو بل نه اعتماد ختم شي ځکه چې د قرض دار نه او د یو بل سره د مدد نه کېږي ټول ملکونه یو بل له قرضونه ورکوي ټول معاشره پر روزګارونه په دې روان دي ټول روزګارونو کې خلک شریکي نو دې سره خو دا دوه قتلونه ما تاسو ته یاد کړل دې سره د پوره معاشرې داسې قتل کېږي چې د خلکو په یو بل باندې اعتماد ختمیږي او د هغې نه پس مونږ ګورو لکه که ما ته اول څوک وایي چې شریک روزګار نو زم نه کوم دغسې څوک هم دا شیز نه کوي نو دا د ټولې معاشرې دپاره ډېر زیات غټ نقصان دی. الله دې وکړي چې مونږ کې لږ صبر هم پیدا شي که د څوک را سره د پیسو مدد وکړي نو پکار دا ده چې مونږ هغه د څه طریقې سره سلا کو څه طریقې سره د پیسو بندوبست داسې نه کوو چې لکه یو اسفندیار قتل شو او دا د زیشان چې د اوس 3 میاشتې پهله واده شوی دی مور پلار یې دی چې بیمار دی د کور یو واحد سهاره ده دی به هم جیل ته لاړ شي نو الله دې زموږ په حال رحم وکړي او الله دې موږ له لږ صبر راکړي.